السلام عليكم ورحمة الله. زه شبیر احمد امینی مو تاسو زده کوي مایکروسافت اکسل. په نننی لسن کې به زده کوو کنډیشنل فارمیټنګ هایلایټ سیل رولز کې. دلته ما سره یو څلور اپشن دي: ګریټر دین، لیس دین، بټوین، اکول ټو. دا څلور اپشنه ما سره ډیر زیات ساده اپلای کیږي خو خورا زیات مهمه دي. وری په مایکروسافت اکسل کې که تاسو هر اپشن نه کار اخلی یا هر فرموله یوز کوئ نو دا ستاسو ذهن پورې ده، ستاسو سوچه پورې ده چې تاسو هر فرموله هر اپشن څنګه استعمالوئ تر څو په خپلو کارونو کې اسانی راولئ او اسانتیا رامنځته کړئ. ډیری ملګري هغوی په کمپیوټر ټکې په ټکې پوهیږي خو کله چې کاري ساحو کې بیا په دوی نه پوهیږي چې دا کم اپشن کمه فرموله چیرته استعمال کړي. په هر ترتیب دا ما سره یو ټیبل دی، په دې کې ما سره کلونه دي 2010، 2011، 2012 داسې پسې ځه. بیا د دې مخې ته ما سره منځ دي، مطلب جنوري فبروري 12 میاشتې دي، او دا په هره میاشت کې هغه د سیل اندازه ده یا د سیل اماونټ دی ما سره. دې کې زه اوس ځان ته دا معلومول غواړم چې په کوم میاشت کې ما سره د 1200 نه زیات سیل شوی دی، یا په کوم میاشت کې ما سره د 1200 نه کم سیل شوی دی. نو دا که زه اوس من ولیکومه او داسې پسې یو یو ګرځېږمه نو دا بیا ډېره زیاته سخته ده ماته. دا ټیبل خو ما سره وړوکی دی، خو که ما سره داسې یو ډیبل وي چې په هغه کې بی حساب او بی کتابه، مطلب ډیر زیات ډیټا وي په کې، نو هغه کې به ما سره بیا ډېره زیاته سخته شي. نو راځمه زه د همدې کار د اجرا دپاره زه د کنډیشنل فارمیټنګ کې د هایلایټ سیل رول کې دلته دا څو اپشنه چې دي دینه مدد اخلم، دینه مرسته اخلم، کومک ترې اخلم. څنګه داسې دا ټول به زه سلیکټ کړم او بیا راځم زه کنډیشنل فارمیټنګ کې هایلایټ سیل رول کې ورته یمه ګریډر دین انتخابوم. مطلب زه ورته وایم چې ما ته به هغه سیل انتخاب کی، هغه سیل به ماته هایلایټ کی کوم چې د 1200 نه زیات سیل شوی وي. نو زه به اوکې پرس کړم. تاسو وګورئ 1200 د 1200 نه زیات دی نو هایلایټ شوی دی، 1300 ته زیات دی نو هایلایټ شوی دی، 1200 نه دی هایلایټ شوی. ځکه ما ورته ویلي چې ګریډر دین لوی، مطلب د 1200 نه چې لوی وي. نو دیسې کې زه ډېر اسانه شکل سره ډیسیژن میکینګ کوی شمه، تصمیم نیوی شمه. که دا کار ما منول کول نو ما نه به ډېر زیات وخت نیو. نو دا تاسو هغه خپل کاره پورې چې تاسو دا مطلب ستاسو چې کوم هدف وي، تاسو د کوم پرپز دپاره دا استعمالوئ، دیسې کوم استعمالېدی شي. فرض که ما سره یو ټیبل وي او په هغه کې د سټوډنټ فیس ټیبل وي، نو هغه کې زه ځان ته دا معلومول غواړم چې کوم سټوډنټانو هغوی فیس نه دی تصفیه کړی. مطلب ما سره که دلته کې یو کالم وي چې پیډ، ان پیډ او ټوټل فی، نو زه هغه ټوټل فی سل انتخابوم او بیا ورته یم چې دې کې ما سره لیس دین، نو هلته کې به زه لیس دین انتخابوم. نو چا چې فیس نه یې تصفیه کړی، کم تصفیه کړی، پوره یې نه یې تصفیه کړی، نو هغه به ما سره هایلایټ شي. نو زه راځمه ما سره هایلایټ دی، دا نور هم داسې ډېر ساده شکل سره اپلای کیږي. اوس به ورته یم چې ما سره هغه سل انتخاب که کوم چې د 1200 نه مطلب کمی، د 1200 نه کم سیل چې په کمه
میش کې شوی بی اغه ما ته هایلایت کنه ګوره 1200 د 1200 نه کم نه هایلایت شوی ده همدار از ورته رینج هم انتخاب و شما بیتوین مطلب رینج ور کوم چې دې نه تر دې پوری واخلا همدار از سپیسیفیک امرتا ایکوال ٹو ضرورت ہے مجھے تو لسوئی بس نتزیاتی نکمی ایکوال ٹو مطلب مسارا مساویوی نو تکرارا نوے مجھے دا تاسو پورے دا ستاسو ذہن پورے دا چھ تاسو ہرا فرمولا ہرا اپشن کم چھ پا ایکسل کی دا تاسو سنگ استعمال ہوئی نو خدا دیوکی چھ پا دیبانی تاسو پوشوئی گستے